Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. When we talked to Sharaf last week, we did a Chimia Bharja Kia, Sport Jod of Shahman Bayas, Asgar Kimde, Rakadayam, Islam Sjit, Amistit, Azrat Muhammad Mustafa Sallallahu Alaihi Wasallam, and Amade, the Boma Aino Mina Kandahar Afghanistan, the Masgar Jumatina Sidi, یا خاطر اغلب من مردم بدام مسجد بانی از این دام مسجد که یزدی و چو بوریا اسم را سرمال سی نو دا دیر شایسته مسجد دی دا حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم په نام دی په کندهار په اینو مینه کې په دوه مه اینو مینه کې موقعیت لري نو د مساحت په لحاظ دیر شایسته مسجد دی او د جوړش په لحاظ دیر شایسته جوړ کړی دی ماشاءالله دیر غټ مسجد دی دې خواته دی یو مارکیټ ورسره جوړ کړی دی دا خلک سودا یې پکښې کوي سبزي مارکیټ دی او نور دا د کور د ضرورت توکي دلته پکښې خرڅېږي مسجد خو نو ته وینئ ماشاءالله ډېر ښایسته مسجد دی ډېر ښایسته غټې غټې منارې ور کړې دي او د مساحت په لحاظ ډېر غټ دی د نن هم د مسجد احاطه ډېره غټه ده نو د شاوخوا به ورسو د ننه داسې د مازګر د لمانځو بعد ټیم دی نو ډېر خوندور مسجد دی ډیر چمنون هم په کښې کې دي چمنیان هم ډېر جوړ کړي دي اکثره خلک مازګري ټیم راځي دلته کښېني مازګر جومات دلې کوي بیا ناستې دلې د ورځې خو لا ګرمي خلک نشي کښېناستی بس تر مازګر د جوماته بعد بیا خلک کښېني دلته یه خواتیم یه حتا ماشاءالله دیر شایسته غطه ده دلتا بکشی که یو علمی خزانم ده اشت کشنیانو ده درس زایده اشمی علمی مرکز او داغه داو ده سو زایده ده مخامخ داسې دننه به که چیرې اجازه راکړه مسجد ته به ورننه وځو او که نه به د باندې څه بې در باندې ووینم دننه که ورننه وځوم نو ګوره چې برک یې که نه وي که برک نه و نو بیا تاریکه ده په کښې کې او دا یې هغه د مسجد د مخ خوا ده هغه یو عمومي دروازه ده د دننه مسجد ماشاءالله ډېر ښایسته یې جوړ کړی دی اوس تقریبا تاریکه ده نو د دې خوا سم معلومېږي هم نه نیان دلته په ده منګیانو کې اوبه چشي نو منارې ماشاءالله دونه لوړې لوړې دي د چا خبره سړې خولۍ له سره ورته لویږي احاطه یې ډېره غټه ده د جومات نو
د شایست په لحاظ هم پر تمامه ده. ډېر شایسته یې جوړ کړی دی. هغه مخامخ عمومي دروازه ده. چمنیانو ماشاءالله ښه ډېر دي پکښې کې. اکثره خلک د مازګر د لمانځه بعده دلته بس ناشتی. مولا هر خواهش چه را واخلی دیر شایسته معلومیش. نننه اوس په جومات کې داسې معلومېدی لکه برق چې نه و، نو تاریکه وه که نه. دننه جومات هم ورننوتلمه. د ماشومان هم اکثره بازی کوي. دا د نږدې کورو ماشومان دي. ماشاءالله ډېر ښایسته جومات دی. د مساحت په لحاظ باندې ډېر غټ دی. بیخي ډېره غټه احاطه یې ده. ډېره مځکه یې په بر کې نیولې ده. شاوخوا چمنیان یې بیخي ډېر دي. مسجد دی هم داسې د پارک شو کوي. خلک کولی شي مازګر ټیم دلته راشي. او بل ډېرو غټ پارکینګ لري موټرانو د موټرسکلانو لپاره. ډېر وسې پارکینګ هم لري. نو خلک چې جومات ته راځي نو بس دا وام هم نه یې ورسره چې موټر به چیرې دروم. نو بس هر چا چې جوړ کړی دی، هر چا چې د دې په جوړېدو کې برخه اخیستې ده، الله دې بس په جنت کې دغسې یو ماڼۍ ورکړي. نن دا د مسجد په احاطه کې دا مارکیټونه مارکیټ دی. نو دا دوکانونه دي. نو قصابي هم شته، د فروټو دوکانونه هم شته، لبنیات هم شته. ښایسته مارکیټ یې هم جوړ کړی دی. نو د دې فکر کوم د دې دوکانو دا کرایې او دا عاید شي دا په مسجد باندې مصرفوي، لکه دا د مسجد په احاطه کې جوړ شوي دي. دا یې ګلخانه ده زما خیال. نو دا د مسجد ګلخانه ده. نو بس له مسجد ته راووتلو.
دی سره په څنګ کې کرکټ گراوند هم دی. نو هغه هم کله دې بغل څه معلومېدی در باندې وبیوینم. د کرکټ گراوند دی. ستاسو د کندهار په سطح باندې د غټ کرکټ میدان دغه دی. کله کله چې داسې د ولایت په سطح باندې بازي یا د زون په سطح د کرکټ میچونه وي نو هغه اکثره دلته کیږي.